من يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي ذا روح بيان تاسو په مخ کې دو جمعو نه را روان دي عزیزانو دې کې شک نشته چې دا بیان ډېر زیات مشکل دی د لویو لویو خلقو د سمج او د فهم نه بالاتر دی او د بعض سوال متعلق ز مجبور ما چې زما علم یا زما ذهن کې دغه جواب وی نو ما ته کول پکار چونکه دا سوال شوه نو داغه سوال جواب کې دا دو جمعه تیر شو نور ما ته دا یقین دی چې ستاسو فهم به یقینا دې ته نه رسي ځکه چې دا هغه معامله ده چې یا پې الله پوهیږي او یا پې هغه سړی پوهیږي چې چا نه روح وزي او دی مبتلا شي څه وخت لوی لوی ائمه د دین او لوی لوی علما د دین په دې باس کې متحیر او پریشان وي لکه علامه ابن قیم یو مستقل کتاب په دې کې کتاب الروح په نوم باندې لیکلی نو زه کوشش دا غی نه دا کوم چې هغه آسانې آسانې غوندې خبرې ستاسو مخکې عرض کړم یو دا اشتباه وه چې د روح او د بدن منځ کې څه تعلق دی نو د روح او د بدن منځ کې تعلق داسې دی لکه یو قالب وي او پاغه قالب کې یو شی جوړیږي مثلا تاسو د خښتو بټو ته کور شئ نو د خښتو په بټو کې د اوسپنې یو قالب وي داسې هغه قالب کې تپیرې چې دی هغه خاوره ورواچوي او بیا پې د پاسه لاس تیر کړي او قالب کې ثابته خښته جوړه شي او بیا واړی بیا بله پکې واچوي نو د روح او د بدن منځ کې داسې تعلق دی لکه قالب کې چې سړی خښته جوړوي روح ځان له یو مستقله ماده ده ځان له یو مستقل جسم دی
لکه خخته په قالب کې نو دا خخته ځان له یو مستقل جسم دی او قالب ځان له شی دی نو روح چې دی دا په دې بدن کې داسې شی دی لکه هغه خټه چې په قالب کې ورواچي قالب نه چې خټه وباسې نو قالب تش پاتې شي دغسې روح چې د بدن نه وځي نو بدن تش قالب پاتې شي دا تعلق دی د روح او د بدن په منځ کې اوس بعض علما دا لیکي چې هر کله بدن بې روح پاتې شي نو دې بدن ته په دې قبر کې د سزا او د جزا څه پته لګي ځکه چې مونږ دا وایو چې په قبر کې عذاب هم سړي ته ملاویږي او په قبر کې نعمتونه هم سړي ته ملاوي نو هر کله چې روح ته ووتو نو بدن بې حصه پاتې شو چې بدن بې حصه پاتې شو نو دته د سزا او د جزا تمیز به څنګه کی په دې خبرو عزیزانو لږ ځان پویول ځکه ضروری دي چې زمونږ دا زمانه څه عجیبه غوندې ده هغه به ګورې چې قتل دې نه مني او هغه به اوري چې اورېدل دې نه مني او بیا په پاکستان کې خو د دا قسم لعنتونو باران شوه هغه ورځ یو ښځې بیان ورکړی و چې سړي ته څلور ښځې روا دي نو ښځو ته څلور مړونه ولې روانې دي په کار دا دی چې ښځو ته هم څلور مړونه روان دي نو یو درې هلکانو ډېر ښه تکړه هغې بیان ورکړو چې بیبی مونگا غدری علکان در تا تیاریو و سلورم زان لبل مگورا نمال داد نر بچیو دی خزلم دا سی بیان ور پکار چی مونگ دری خود در تا تیاریو او سلورم میڑا زان لبل مگورا اس پا کم ملکی چی دا خزو دا جرت وی چی خزا وی چی دا سلور مرو نکوما نو زمونږ استاسو ټولو د پوزې غوسې شي چې په دغه ملک کې اوسي او دې ته مونږ ملک وایو او دې ته مونږ وطن وایو چې ښځه دا جرأت کوي چې زه څلور مړونه کوم نو عرض می داو چې اره بلا ستا په ملک کې د ځمکې سر ته راغلې ده اره بلا چرته به ملا را پیدا شي اعلان به وکړي چې په قبر کې سوال و جواب نشته خلق بده خدای په قهر اخته شي شتاو نشتاو شتاو نشتاو شتاو نشتاو چرته بسه به یو پمفلټ شایع شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبر کې ژوندی نه دی خلق به در په در ګرځي مولیانو پسې چې هله راشي شریعت دی او مناظره ده او فلانه
نو عرض میں داو چی پا خبر ازان پویوائے دا زمونگ ملک نن سبا دا ہری فتنو باران شوے دا سی فتنہ نشتاو نا پاتی دا ترو سپوری چا پا دی ملک راخ کارا شوے دا سوال داو چی دا روح او دا قبر منز کی تعلق سدے نو پدے باندے کا علامہ ابن قیم نہ پوئی گی پدے باندے کا مولانا اشرف علی تھانوی نہ پوئی گی پدے باندے کا حضرت شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نہ پوئی گی پدے باندے کا شیخ الہند مولانا محمود الحسن نہ پوئی گی پدے باندے کا مفتی ہند مفتی کفایت اللہ نہ پوئی گی پدے باندے کا حافظ ابن حجر نہ پوئی گی پدے باندے کا علامہ قسطلانی نہ پوئی گی پدے باندے کا علامہ عینی نہ پوئی گی پدے باندے کا جلال الدین سیوطی نہ پوئی گی نو پسور لسوا کال رستو دا پاکستان روٹ اخلاص پی پوئی دا خلق پی پوئی گی پا حیات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے کدا خلق نہ پوئی گی نو مونگ غندی کسا ڈب چی دی آغا پا دی بانی پوئی بیا قرآن نروس تو دویمہ درجہ کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ تیر شوے امام بخاری شپگوش لکال رستو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا تیر شوے دے او اغا تقریباً انیم ذرا حدیث پا بخاری کے را جمع کری امام بخاری او حدیث نقل کئی امام بخاری اغا امام بخاری چی چوخ کی وفات شو نو دا مرگ نرستو دا اغا دا قبر ناش پگ میاش تی دا مشکو دا عمبرو لگی راو تا بیا پا دا امام بخاری یو حدیث نقل کرے دے شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرمائی لی دی چھ دے کے پلانے راوی چھ دے عند المحدثین قوی نو لیکن قبروہ یفوح حین دفنا چھ چوخ کے دے خخید او لحد تے کس کرو سڑونو دا قبر نے وران دینا خوشبویاں رہو ہوتی دا پستر گولی دلے شوی سیزو نا دی نو علامہ ابن قیم نا چاہتا پوسو کو چہ دا قبرونا خمونگا بعد وقت کس پڑی لی دی اولان دے پکی اگورو اڈو کی پکی پراتی یا پکی مڑے پروتی مونگ خوئی نوی نو چہ دا قبر جنت تے او دا دوزخ تے یا پکی نعمت تے یا پکی عذاب دے اغور تاوی چی تا سرائی او سڑے پروتی او ادائی او اغا سڑے پا خوب کی پولا اخری چرگان خوری
فروٹ میوه خوری تا تا پتا لگی تا سرو دده او اغا پا خوب که لگیا ده میوه او چرگان او پولاون خوری تا تا پتا لگی ویلی نا ویل چه تا سرا پروت ته اغا لگیا ده چرگان خوری او تا تا پتا نلگی نو چه تا نا بل عالم تا تلی ده دا غد نعمت تا تا سپتا لگی دیش تا سو خیال را گی عالم برزخ خو یو حائل ده ده قیامت و ده دنیا پا منس کی نو اغا بل عالم ده نو ده بل عالم ده نعمت و ده غیر نعمت تا تا سپتا لگی دیش بلا دا چه دا غی جواب پیغمبر دیر خوناک کرده پا یو دو قبرونو تیر شو او وی فرمایل چه اے صحابو هما یعذبان دا دوار مری پا سخت عذاب کی گرفتار دی نو لیکن وما یعذبانی فی کبیر گناہ سلو یا نوا لیکن خدای رانی ولی دی نو دا قجوری یو ڈکے راوڑو چھ ڈکے راوڑو نو اغنیم ڈکے چھ دے آپ یو قبر اٹھم بلو او نیمی پا بل قبر اٹھم بلو او وی فرمایل چې دا شین ډکه چې دی دا د خدای ثنا وای چې تر څو دا ډکه شین وي نو په دې مړو به عذاب معافي یا رسول الله دوی څه عمل کول صحابه ته وایي چې کته دې یارې نه وای چې بیا به تاسو مړی نه خښوای نو ما به اوس خدای ته سوال کړی وای چې د دې قبر کشف یې درته کړی وای او دا مړیم په خپل لیدلې وای چې دا خدای په څنګه عذاب کې گرفتار کړی او بیا به تاسو مړی نه خښوئ چې د ځمکې لاندې دا بلا ده دا یو مړی چې و ده به تشې متیازې چې وکړې نو اودس به یې نه وچولو نو د تشو متیازو د څاسکو نه ځان بچ نه ساتلو نو د مرگ نرستو الله په دې عذاب را نیولی او بیا دا حدیثو فرمایلو چې استنزهو من البول فان عامه عذاب القبر منه تاسو د تشو متیازو د ساسکو نه ځان بچ ساتئ ځکه چې د قبر عذاب چې دی ا د تشو متیازو د ساسکو نه جوړیږي او دا دویم مړی چې دی دا چغلی خورو د یو خبره یو ته کوه او د بل خبره بل ته کوه ستا خبره ما له راوړي زما تا له دروړي ما او تا په جنګ کې دی تماشه کوي په خدای باور وکړه چې بېدینه خلق خو پرېږده دا عادت په منځګزارو کې دی دا ډېر ډېر منځونه چې کوي په دوی کې دا عادت دی چې د یو خبره یو لوړي او د بل بل لوړي په جمعات کې به غوږ سره غوږ وجنګي او درته به وي پلانې خو خبر نه دا تا پسې دا ادا ویلي نو دا شیطانت دی شیطانت وای دیتا چې ما یو خبره کړی وی او ته یو څه وغسړی ته ورسه ورته وکی دیتا شیطانت او دیتا غیبت وای چې کړی می وی او ته ورته وې چې نه می کړی او وې هغه ته بهتان وای نو نن په دې شیطانت کې منځګزار مبتلا اسه وې په دې خوشفهمۍ کې ما مبتلا کیږي چې مونږه منځونه کو نور کا پخروس وریگم خیر دے پا دی خوشفامو کی مو مبتلا کی دغا منزو نبا زولنی وی او زمونگ دے مرائی تبا پرتی وی دغا منزو نبا زکر چی دے منز کار چا دے
دا منز کار داده چی سڑه دا گناه نا بچ کی مونگ منز دا گناه نا نبچ کی معلومی گی دا چی زمونگ منز منز نده پا خدای باورو کا چی دا جماعت نوزی او دا کلی او دا علاقی وینه او گوری چی گن پکن خطه ده او بو نڈکا والا آره دا ده تا سوچ کوای وینه او گوری وینه او دغا وینه ده ڈکه راوان غستو کلاو ده نکڑا نوم بم دا منستا پا ده مخ درویشتے سی پا قیامت کی چا وینه ڈب والا آره وا گن پکن خطه او تاولی کولاو نکرا او با کئی داسی وای ها بزرگانو ها جمعه پورا سپیشل مسلی راوڑی او سیبا اتر متر ام مگلی او منکور سر ویڑای دا بلا ورزی ما دکی راواغستو کولاو لنه نازمونگ دا مالی او سر راقم دوی او مولانا سیب داسی که دا خود چواریانو کار ده مال دی وقت کزی چواری ما او با کئی داست چه دامو نکرن اومم پتا ما که گا ما غر که وی داستی سوکو چی دا کاری کرده ده آو جی مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله تعالی و تبارک دا دیوبند لوی شیخ الحدیث دا جنگ آزاده لوی سالار دا شیخ الهند سر پا مالٹا که لوی قیدی دا ریل گاڑی پا ڈبا که روان ده پا ڈبا که ٹٹائی وی ٹٹائی نو یو سڑی تمتیازی ورلی و اغا سڑه ایندو چه تطای تننوا تونو اتطای که سوک پا دستونو تلیو طول اتطای گنداوا نو بیا زر رووتو مولانا مدنی تی تپوسو کو چه بھئی کیوں آپ جلدی نکل آئے ویچه وہ پاخانا بہت گندا ہے نو چه ایندو کین اس تو ڈاڈا ایوا چولا نو مولانا مدنی پا ڈبا کی آغا دا سگرٹ و ڈبی غرزی دلیو آئے راٹول کرن چاگای راٹول کرن نو دنن اٹٹائی تنن آواتو اٹول اٹٹائی پا آغا ڈبو باندے صفا کرن چی صفا کرن نو بیار آگے آغا اندو تاوئی چی ابھی آپ جائیں پا خانہ صاف ہو گیا ہے ویچی کیسے صاف ہو گیا ہے ویچی کوئی اللہ کا بندہ آن کر صاف کر گیا ہے ایندو پویشو چه دام دکڑی دی ایندو چه تطای تلارو چه گوری تطای صفا شوی دا متیاز اوکڑی رووتو پلارتی تپوس کئی تسو کئی دا ویزما حسین احمد نامد آن پاریل پا ڈبا کی ایندو ویلی چه لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ مولانا حسین احمد مدنی گوندی سڑے اندو تا تٹائی صفا کئی تا سو بداو کئی پلا رکی کانے پروتی آر یو سڑے چی پی تیرے گئی تیخپا وارے یو تیر شی دا سے نا کئی جنہ سے لاس اچت کی ہو یو طرف تے کی جی سوک پی ٹھوکر انو نو عزیزانو عرض میں داو چه پا یو شی اعتماد مکوا حج دیو کو رال بزرگ شوی منز دیو کو رواتی دیو مات نسیبا نظام الدین اولیاء در نجوڑ شو نا نا یو خبر برا گیر شی پا یو خبر ارد سب دی کڑی
په یو نقطه کې براګیر شي. یو نقطه کې جی منځونه مې کړي ده او بچې جومات ترالی دي استنجا په ځای کې چا غول کړي تا ولیده تا ته په کار څه وو چې اوبه دې راغستې وې پیاړو لیدې وې او ځای دې صفا کړی وې نو ته صاحب طالبانو ته په کنځل شي راشئ غلم کړي دي دا دا مونځ ګزار دي دغو نه مولیان په اور کې پراته دي دا ډېر منځونه چې کوي که نه لکه ته څه بلا والې پوزي ګنده دي ډکې گئی او تشې گئی او نه نه هر یو سړی چې ننوځي یو جومات ګندی جارو راوالی تو جومات صفا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته براغه کله کله چیلای به پخپلا ولا شلا سبزی به پخپلا صفا کولا یو ورځ کدو لګیا دی غسی نره نره غسی تپوس دی او شو جی دومره نره ولی غسوی وی نره زکه غسوم چې لګه خوروا پو کی وکو مونږ به مخرو دی گاوند کې بم لګه لګه ترکاری ورکو گاوند کې حضور صلی اللہ علیہ وسلم کور کے زنانوں سرا دا کور کار بے پخپلا کولو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا قجور پا باغ کے ناستے و کمیس تٹاکے گنڈی ٹاکے گنڈی دا شام سفیر را گئے دا سی ورطا ولار دے لرے ناو دا دیر روب نا نزدی نور عمر فاروق ورطوی تعال لا تخف رضا ولی یری گی نو کمیس تا ٹاکای گنڈی پخپلا امیر المومنین دے او کمیس تا ٹاکای گنڈی کوری نو خبر نو دو سو نو کرانی نو او دا کمیس ٹاکے پخپلا گنڈی لگیا اگر سفیر ورتوئی چی پخدے میں دی قسمی چی دا کم قوم دا سے رہنما وی دا سے رہنما آ قوم بتر قیامت پوری ذلیل نشی نامے او جامے تا دیو گورا او کمیس تا پخپل اٹاکے گنڈے لگی آئے پا دے نفس مرشی نفس او چھ نفس تی نئی مر ستا بیڑی دا غا پلار او دنی کم تبا دا کور دے وران دے او نفس بدی علم رکی گی چه مخامخ در باندی سوک متیازی ہو کی او تور تا دعا ہو کی متیازی در باندی ہو کی تو با کئی دا سی جمعه او رز دسیں با دا ٹول پاکستان جمعه تو نا بڑا کی حالا جمعه منزل را غلی دسی باو کئی منگ بدسی ہو زباو کم پا ما بزر آوانی مو اتبا پا ما متیازی ہو کیا خدا را سی جی بٹکی دی مڑ کم متیازی در باندی جامعی می دی پلی تی کی زمونز گزاری ما منز کم در رسول اللہ نلوی منز گزار سو کو وای وہ سو کیا با پیدا شی یہودن خزی با پی خزل را غرزولی چی ده سار منزه تا بتلو دو ورزی پی خزل بند شوی نو پیغمبر کور تا تپوس تا ورغو چی بی بی سرمی دویم ورز ده چی ملاقات نده شوی
غزلی بے پیرا غرزولی یو پیر تے یو سڑے راگ ہے شیطان پیر ورتوئی جے یو مسئلہ راتا ہوکا شیطان ورتوئی جے پیر زیب زمان مسئلی چھ دی خوٹولی خلق گمراہ کول دی اگر ورتے چھ خدا چکنی گمراہ کرے تی نشی کولے خو نن میں شوق دے چھ دے شیطان نم یو مسئلہ وارو شیطان ورتوئی چھ خدا پیر سے پا خدا قسم چھ ٹک مسئلہ با در تنن کو غلطوں دینا تو خو پیرے خلق دلا سنا سپئی سیب سجدے در تلگئی دعا گانے راتا ہوکا سیب آلہ وامی لوزا واو فلانے چلنے زمانگ دے ملکی چی چرتا غٹ مڑے ہوشی نو غٹ ملاوال را باڑی دویم خبر دادا چھے علماء محققین وائی چھے روح ہم مرکی گی او کنا پا دیکھ دیر لوئی باس تے دا علماء محققینو او پکی دا باز ایماو اختلافم دیر زیاد باز علماوی چی روح چی دے دا ہم مرکی گی با زکا چی روح چی دے دا ہم جسم دے او ہر جسم لا قدرت فنا لکلے دا نو لہذا روح چی دے دا ہم جسم دے او دا بام فنا کی گی او مر کی گی با دا دے علماء دلیل دا دے چی روح بولی مر کی گی زکا چی قرآن وائی كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام هر شيء بفنا کی نو لہذا روح چه دے دا ہم شے دے نو دا بم فنا کی بل زیر عزی چی کلو شیئن حالکن الا وجہ ہر شیئ چی دے دا بحلاکش الا وجہ مگر صرف ذات دا پروردگار عالم چی دے دا بباقی گی اس پدی کی ائمہ محققین حیران دی چی دا روح چی دے دا با کم ٹیم کی مڑکی گی نو پدی کی بیا گویا دیر ابحاث تی دا حضرات ائمہ محققین و ائمہ مجتہدین پا دیکھ دیر ابحاث چھ دا روح چھ دے دا با کم ٹیم کی مڑکی کچھری
روح د جسم سره مړ شي. ما په خبرو پوهېږئ څه لږ ډېر؟ که روح سره د جسم مړ شي نو بیا د قبر عذاب یا د قبر نعمتونه حدیث کې او روایاتو کې چراغلی دي دی سره به بیا څه چل کې؟ ځکه چې جسم هم فنا شو او روح هم ورسره فنا شو نو بیا قبر چې دی روزة من رياض الجنة روايات كرازي يا حفرة من حفر النار رازي بيات ماناش علماء وعي چه خبر دادا چه ده قرآن ده آيات تا سوچو كي قرآن وای چې کل من علیها دی الفاظو ته ګوري اوس په دې علما یا طالبان حضرات یا دا خلق پوهیږي چې کل حرف سور دی استيعاب کوي د هغه اشیاو چې کم په دې من کې دي د کلو دا مانا دا لکه یو سړی تپوسو کی چې هل فی هذه المسجد نساء آیا په دې جماعت کې ښځه شته سړی سوال کوي چه حل فی هذا المسجد نساء پدی جماعت کے خزش تا او زد آغی جواب کے ہوئے ہم چه لا بل کلهم رجال نا بلکہ ٹول سڑی دی نو کیوا خزم پدی جماعت کے ناس تای نو زمادہ کلهم رجال ٹکے بسیشی تاسو خیال راغی نو کلو لفظ چه ده دا رانی سی ارغا افراد چه کم پا دی من کی دی کلو من علیها طول اغا علیہا چی پدیز مکی دا پاس دی فان اب فناش نو علماء وی چی دا قرآن دا الفاظ چی دی دینا مراد دز مکی دا پاس سمرا اشیاء چی دی دا بطول فناشی اما پاسمانونو کی جی دی اب لا جوندی بیا پیدا اعتراض دے چه دا آسمانونو خلق چه تا جوندی اومنی نو ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام سر بس چل کے دا کل من علیہا فان خدا مانا چی پزمک سگور دا بطول فناشی نو ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام دا دی الفاظو نا خدا معلومی گی چی اس شے بجوندے پاتی نشی طول با فناشی علماء گویا دا دی تدبیق کئی چه خبر دادا چه قیامت با برپا کی گی پا دی ازمکا باندی
نو قیامت با علا برپا کیگی چی دازمکا ورطاول بلابر کی نظمکا با برابری گی علا چی اسرافیل علیہ السلام پشپیلے کی پکے ہو کی نو دادزمکے دا پاس ٹول اشیا چی دی دا بزے فزے مرش او ختم مش نو بیا با تر مشرق نا مغرب او جنوب نا شمال پوری پا دی ٹول ازمکا باندے بلڈوزر ہو گرزی او دا ازمکا با آوارش دا غرونا وغیرہ با دا پاغندو غندی والو زی او زی پا زی با آوارش قرآن کی رازی القارعة مل قارعة وما ادراک مل قارعة یوم یکون الناس کالفراش المبسوس دا بنیادم با دا ملخانو پشان والو زی وتکون الجبال کالعهن المنفوش او دا غرونا با دا سی آوارشی لکا دندت شوی وڑای چه چه وقتی دندت کلیشی او بلکل پاش پاش او زره زرش دا غرون بدا سی آوارش نو چه زمکه با آوارش نو دی زمکه دا پاس با بیا بل زمکه او غریگی چه با دا تانبیوی چه دا تانبی زمکه پی او غریگی چه وقتی نو دا نور با دانورون عزیزانو جدید تحقیق اس دا دے چھے دانورون دا دے دیر افراد دی دیر افراد نو دا دے ٹول انورون دا افراد اس اگا شعا چی دی آبا دا دے زمکی نا یو نیزا قدری اچتی تول برا متوجی شدی دا تانبیز مکی دا نو دغا وقت که با اسرافیل علیہ السلام پش پیلے کی بل پوکے ہو چی بل پوکے ہو کی نو پش پیلے کی بدا الفاظ ہوئی پش پیلے کی با الفاظ ہوئی لکتا سخو شپیلے میلے بڑیرے اور ادلی ستاسو دا برکت مونگا مورو کنا جی نو پشپیلائی کی بازی وقت کی یو غزل چی سڑے پا جبا وی نو اغا غزل بیا پشپیلائی کیم وی اغا غزل بیا پا باجا و رباب کیم وی پا دیکھو پوئی گئی کنا نا ہوتا زو کورو کلے دے تاسو خیال را گئی خواب مونگا وی چھے کمزے کی دا سرود آواز آورے دے کی دا بنو حضرت عمر با پغوگونو کی گوتے ورکڑے او بے وی چھے دا آواز چرتا آورے دے کی گی نو التم لانت وری گی اس پا پیمانو وائی چھے دس زی چرتشتا چھے پا پاکستان کی پی رحمت وری گی دا جماعتونو کم رحمت نیشتا ذکر جی جماعت سرا یعنی ہر سڑے ڈم شو ہر سڑی تا چی گوری ڈم دے کسوزکو والا تا گوری بمباجی بے پکی لگو لی کلارو والا تا گوری ٹیپری گاڈری بے پکی لگو لی روان بی لکا دا دجالو دا رستو کنی نبی دا بمباجو آواز روزی کلارو والا گوری کٹرکونو والا گوری کسوزکو والا گوری لاچی وادی سیبا آموٹری چی جوڑ کری چی پاغی کی کمشے لگو لی اریان پش نو یو لیوانے ندے چی سڑے علاجو کی ملک ٹول لیوانے دے وطن ٹول لیوانے دے او زدی ہوئے ما کنے چیز ملائے ما زیب از ڈولکی ناورا مستا غنی کبے ماوری خلاصے گے بچر تھا
پکور کے دننا پکوٹا کے بپروتے او پمالت کے بدے دبلے غگی گی اور جماعت کے بناستے در سر بطیری گی بازار کے براوانے کمزے بخلا سی گی داغ زمانہ دا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چه داخر زمانی فتنوں کی با جاذبیتی تو باوے چه زدی فتنے تا ننیز دیکھے گم آ فتنہ با دا مقناطیس غندے تازان تا راک آگی فتنہ با دا راک آگی اوزان کے با دا مبتلا کئی تو آئے چه زنور زم کرنا فتنه با دی زان تراکا گی شپار سنه دا اغا زمانه دا نو دا خدای ا دا قهر نظر تا مو گورا نو دا سی خوی در تا نده متوجه کرده کن دا قهر نظر دا سی در تا متوجه ده چه پرانا و رز لوت شه پرانا ورس تبا شی پرانا ورس غرق شی تپوس والا دی سوک نئی پختنی والا دی سوک نئی نو دا اللہ دا قہر ٹول نظرون چی دی آننستا ملک تا متوجی دی ایس شے محفوظ نشت کور محفوظ نده، زان محفوظ نده، مال محفوظ نده، دکان محفوظ نده، اولاد محفوظ نده. ایس شے محفوظ نشت. تم آتوائے چی دا حکومت موٹر وارلسی پکے لگے دلی او سڑی پی راشاو دا حکومت موٹر بوزا او ترو سے پتم نلگی نو کمال دے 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 ملک نا وارلس پکے لگے دلی دی تاسو خیال را گئی آئیو خزاو زوی ور پسی روانو گنے لاس کے ور کڑے ہو تیران راغلے و غریبا سسودا مودا پسی غزوی تی ورکشو چی زوی تی ورکشو نا خزاو اس پا دے بازار کے اترے اترے منڈے ہوئی او سیب چگی ہوئی چه او خلکو یو تورا کٹوخا بچائی میں ہو چنجان گنائی میں لاس کے ورکڑے خو چیئی سے میں او کا تہائی میں پرکور را پسیر آروانو چی رست میں او کا تہائی میں پرکور اوز براوانے او حائی بدی پرکوری بیڑی بدی غرکش نو کم قوم چی دا خدای نا سرکش و باغی شی اگا قوم نا دا اللہ امن چی دے اگا اچت شی اب پولیس نشی راٹنگ گولے پولیس سے کولے شی پا پیخور کے تاس ہوش مارے داری او تانے آبادی چی دا پینزل اک آبادی دا او پا تانا کے شل سپایانی او دو پا کے تانے دارانی نو پا شل سپایان او دو تانے دارانو پینزل اک خلق راٹنگی نو دا اللہ امن چھ دے آغا دا ملک نو اچت شی چھ دا اللہ امن اچت شی نو انجام دائی لکنن ستا دا ملک چھ کم انجام چرتا خدای پا ڈزو رانی ولی ای چرتا خدای پا بمونو رانی ولی ای چرتا خدای پا ڈاکو رانی ولی ای
چرته خدای په غلو رانی ولی پرنګ رنگ را گیر کړی پرنګ رنگ او نور بګوري ان شاء الله العزیز نور بګوري دا قوم به د ځان تماشی کوي قوم تی تم ملکی او تا قوم تاسو خود منڈی غویان یه پینزه وشت لکه روپای یو یو ممبر تا دا صوبایی ملو شوی دی پینزه وشت لکه ممبران چه کئی پالاکا که دا کنده رنده یتیم خوار غریب اگی تگی نهر دا تپوس نکی چرتا دیرو تا دیوالو نوهی او چرتا پا سرکو فوت پاتیو نجوڑی دی ملک تا دا فوت پات دیر ضرورت تی پا کوات روڈ گورا فوت پاتیو نجوڑیگی فوت پاتونو پا غار دکانداران دی اغا دکاندارانو فوت پاتونو قبضه کرد چاور تا اسپنی رئیستی دی او چاپی کرسای چولی دی او چاپی تیمانی خی دی او چاپی درمونی خی دی او نپو فوت پات سوک تیری گی او نسکی گی مطلب پا فوت پات کسا دی مطلب پا کدا دی چی پا ٹیکای ورکی نا ٹیکادار دا کمی پاتای سڑی دی او چی دا چاور کرد دپا کی کم اغوا لنگا کرد اخپلا ملک تا دا فوت پات ضرورت نو ننستاسو دا ممبرانو مبارکو 25 لاکھ روپئی چی دی آج سرک پا فوت پاتو نو لگی تو آئے پا ایمان چی او سڑے او گیم دے دا درے ورزو نهر دے او تو ورطوی چی راشکن سنگا خسرک میں دل جوڑ کرو آبا ورطوی چی خدای دی کور لوٹی لوٹی کا مال دا سا ضرورت تے ہو تا جوڑے را تا سشے مال دا روٹائی ضرورت تے زود دلوکی مرما اور تا ما تا فٹ پاتو نا جوڑے دا زمان ملک دے پا ایمان در تیم کپی شرمی گی دا زمان تقریر دے دا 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 آری جمعی تقریر چه دا چا متعلق زد سوهم دا سیڑی والا دا ڈیری پا شکل که دا اگه پا میس کی دی زمان دا جماعت چه دی دا دیر خطرناک جماعت دی تولی دنیا نا پابندی سیڑی و چه تشوی دا خود دوی تیویلی دی چه دی جماعت خیال که وی دی که مولا چه دی اگه گوریلا دی چر تا ملک ایتم بم دی ملک قرآن نکی خیال مراقی دا دیری ور تا پمیس کی خویش چه ستا متعلق دا خبری شوی دی والله که مراقوا دا بیشرم دا دیلوی و دسماتی پا زی ونه زرغونه شوا چه ور تیل دا ونه دی پا کم زی وشوا الخزه که وشوا سوری لانده بیا که نما دا آغا بیشرم آغا بی حیا و بی غیرت پا خبره نشرمیگی و نپی پوییگی اصیل او شریف سڑے چی اگا دسترگو پا اشارہ پوش یو نقص چی ورطوخ ہے فوراً اگا تا انتباوشی چی را ما تا دا کار ندی کول پا کار زکا چی پا دیز شرمی گی دوی پا شرمی گی دا دوی غرز خیٹ ڈکول خپل کورونا جوڑول او مازیگر که خپل خزی گرزول داستا دا ملک پیشه دا او داستا دا ملک رواج دا پرون یو سڑه موٹر که پا مخراگ مانه تپوس کرده او چه دا بی بی فاطمه دا 70 بیان را تاو که نماور تلوی تقریرو کو چه بی بی فاطمه چه واه آچه وفات که دا وسیعت او کو چه زمان جنازم چه دورزی اوچتا نکی زمان جنازم دا شپی اوچتا وی
او زما د کب کټ د پاسبا ډولای غوندي جوړاوي او په صادرې بغوړاوي چې زما د کپن ټوټم چرته پردې سړې ونګوري پرون مغه سړې په مخه راغې بالکل بربنده خزه ځان سره مخ کې سیټ کې کینولې وا په یو لاس سټیرینګ تاولو په بل لاس یې خزه سره خبرې داسې کول ما ته چې داسې وکته سترګې ټیټې کړې دا هغه ملک دی او دا هغه قوم دی نو عزیزانو عرض مې دا و چې د خدای په لوی کرم به کېږي په عقل ګرانه ده زما د اشنا مینه دا د روح باس ما ستاسو مخکې چې شروع کړی دی په دې دا طالبان وغیرہ که دلته راځي دا پې پوهېږي نور تاسو په دې ډنګ نه یي چې روح څه ته وي او زیبه کوم طرف ته او ما سره به څه چل کېږي او خیال دې راغی که نه تاسو هغه زمونږ یو نیکه کېده هغه زما نیکه ته یې ویلې چې مونږ د نیکه رور و هغه ته یې وی چې زه چیله کېږم هغه ورته ویل چې بس چیلې میلې پرېږده خو جومات کې کېنه وظیفې مظیفې کوه وی چې نه ماله کوټه جوړه کړي زه چیله کېږم کوټه یې وله جوړه کړه څو ورځې چیله کېږي ویل څلوېښت ورځې به دې کوټه کې چیله یم ورننوتو چې ورننوتو نو چې یو لس ورځې تېرې شوې چا بار آواز وکړو چې د ګلشیر کاکا نوسی چې دی هغه چا ووالو په سرو وینو یې رنګ کړو دا د چې امسا یې په اوږه ده او ورپسې راووته وي چې دا چا کړی ته د خور او مور ده نیکه دي مې ورته ویل چې ما چیله دې خرابه ده چیله به کار کوي نوسی راله مړ تاسو د ګلشیر رونه یې جمعات کې چیلم یې او بزرگانم یې او نیکانم یې د پیشو رونه یو مونږه وایي پیشو تر هغې پورې شیخی چې په مږو نه یي پیښه پیشو بزرګه او نیکه ده ته ورته مږه وښایه بیا د دې حال ګور مونږه هغه یو وروره خدای پراستی چې او نوم دا ستا د بل اخلم ځان ته وایم نوم داستا او د بلا خلم ځان ته وایم خفه نشي کمې نوم واغستو ستا نوم داستا او د بلا خلم ځان ته وایم خفه نشي کمې نوم واغستو ستا دا ستا او د بل نامالم وین ځان ته چې مونږ ټول په دې عظیم قهر گرفتار زمونږ ټولو دا حالت نو روح علما لیکي چې روح چې دی دا به هم مړ کېږي خو کله دویم آواز چې په اسرافیل علیه السلام په شپیلۍ کې وکړي هغه شپیلۍ کې به دا الفاظ ووایي چې او زړو شوو غوښو او زړو شوو هډوکو او خاورو سره مکس شوي غوښو هډوکو راپورته شي او روان شي شام له د پاره د حساب علما لیکي چې دا ځمکې نه به ټول ذرات راوالوځي په دې ځمکه چې څومره بني آدم تیر شوي دي نو د هر سړي د بدن اجزا چې ارزې ته په خاورو کې تلي راغلي آب سره خپلو کې مرکب شي او جسم به مکمل او کمپلیټ شي او روان به شي شام ته د پاره دی دا به څنګه کېږي
دا گران کار دی قرآن ویلی دی دا بداسی کیوش لا اقسم بیوم القیامت ولا اقسم بالنفس اللوامة ایحسب الانسان الا نجمع عظاما سورة قیامہ کی اگو رہی ایحسب الانسان الا نجمع عظاما اللہ وی انسان دا گمان کئی چه زد دا اڈوکی با بیا ذرا جمع نکما دا گمان کئی فیضا برق البصر اس چه دا بدن دی کمپلیٹ جوڑ شی او دزمک نروزی او روانی نزمک با دا تانبیوی نور با یو نیزو چتی نو اللہ فرمائی یقول الانسان یوم اذن این المفر انسان با پدغ ورز باندی ہوئی این المفر خدا چرتم دا تخت لارشتا کنیشتا کم خواه تختم یا اللہ دی سختای نبا بچکی گم سنگا نواز باورتوشی چه کلا لا وزر الى ربک یوم اذن المستقر خلاص دے چرتا شی نن زید قرار صرف یو دا خدای مخدا چه تبا ورزی بل الار دی نشتا نو عزیزانو عرض داو چه دغا وقت کی با روح سرد جسم کمپلیٹ شام تروانی او حساب بکی اس خبر لند غندیم پویوم چی روح چونکی او جسم دے آیا دابم مرکی گی او کنا کم علماء چی محققین وی چی نبا مرکی گی دا دے دا مانا دا چی روح با تر قیامت پوری نمرکی گی روح بجوندے ٹھیک سو بدن با ختم شی روح بجوندے کم علماء چی وی مرکی گی با نو مرکی گی با دا مانا چی ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام دا قضیہ با علا رشتیا کی گی چی پزمک و اسمان و پدے کائنات کے ایس روح والا جسم باقی پاتے نشی ٹول فناش نو پا دویمش پیلائی دے اسرافیل با آر سا ختم شد